افغاني ځانګړي استازي زلمي خلیلزاد د امریکا د مرکزي قومندانۍ د قومندان د څرګندونو په اړه غبرګون ښودلی او هغه یو څه له مبالغې ډکې بللې دي. د ترهګرۍ پر وړاندې د مبارزې په برخه کې د پاکستان همکاري ته په اشارې سره خلیلزاد ویلي چې پاکستان د ترهګرۍ پر وړاندې محدود عملیات لري او د پخوا په څیر په ورته وخت کې دوست او دښمن پاتې دی. مایکل کوریلا پخوا پاکستان د ترهګرۍ پر وړاندې په مبارزه کې یو فوق العاده ملګری بللی و. پاکستان داسې هیواد چې په وار د نړۍ په ځانګړې توګه هند او افغانستان له لوري د ترهګرو پر ملاتړ او په سیاسي لوبو کې له دې پدیدې پر ګټې پورته کېدو تورن شوی او تل یې د دې تورونو په رد سره هغه نور هیوادونو پورې اړوند بللی دی. خو تېره ورځ د پاکستان په ګټه او د امریکې د مرکزي قومندانۍ سنتکام ترهګرو سره د مبارزې په برخه کې پاکستاني فوق العاده شریک وباله. پاکستان اوس مهال له ترهګرو سره په جدي او فعاله مبارزه کې ښکېل دی او له ترهګرو سره مبارزې په برخه کې ارزښتمن او اغیزمن شریک و. خو د پاکستان خوښۍ ډیره پاتې نشوه او د افغانستان سولې لپاره د امریکې ځانګړي پخواني استازي زلمي خلیلزاد په خپل ایکس او د کوریلا څرګندونو په غبرګون کې لیکلي. د امریکا د مرکزي قومندانۍ سنتکام د قومندان جنرال مایکل کوریلا څرګندونې ردوم چې پاکستان یې د ترهګرۍ پر ضد جګړه کې فوق العاده شریک بللی. دا څرګندونه یو څه مبالغه ده سره لري چې پاکستان ځینې همکاري کړي خو ورته مهال د ترهګرۍ پر ضد زموږ د عملیاتو مخه یې نیولې ده په داسې حال کې چې هلته سلګونه د داعش غړي فعال دي. پوښتنه دلته ده چې آیا پاکستان د ترهګرو په وړاندې مبارزه دوه ګونې سیاسي لوبه کوي او له دې لارې د دې هیواد ګټه په څه کې ده؟ جهان امروز چهره اصلی پاکستان میشناسه و هر قدر که سفید نمایی کنه باز هم پاکستان یک کشور تروریست پرور است. بعد از 2 دهه خارجی ها برآمدن حال میگن که پاکستانی ها مبارزه خوب میکنه اما رهبری همون گروه در پاکستان از بین برده شد. لوړپوړو پاکستاني چارواکو له دې وړاندې اعتراف کړی چې د نړۍ لویو قدرتونو په ګټه او لارښوونه ترهګرۍ یې پاللې ده. خلیلزاد هم په پاکستان کې د داعش شتون او فعالیت خبر ورکړی. تر ټولو مهمه پوښتنه دا ده چې امریکا ولې پاکستان خپل فوق العاده شریک بولي. د پردې تر شا د امریکا اصلي سیاست څه دی؟ علی که امریکا میگه که پاکستان کوشش کرده و در محو توریسم همکاری کرده و اینوانی با معنی عزیز که امریکا و پاکستان در حمایت و پرورش توریست خصوصا داعش یا همکار هستند و میخواد که وارا طور دیگه جلوه بده که گویا اینا ضد داعش هستند در حالی که میخوان که داعش را بیارن بنان می حرف یا نگرانی که کشور روسیه و آسیا مرکزی هم درست است که اینا میخواد داعش را با آسیا مرکزی انتقال بده. دا په داسې حال کې چې په دې وروستیو میاشتو کې پاکستان له ترهګرو څخه تر ټولو زیات زیان لیدلی او په دې برخه کې ډېرې قربانۍ ورکړې تر دې چې د پاکستان د بهرنیو چارو او دفاع وزیرانو د دې هیواد ګډوډ امنیتي وضعیت د اسلام آباد د ناوړه پالیسیو او د نورو هیوادونو په غوښتنه او ګټه د ترهګرۍ پالل بللی دي. د امریکا دفاع وزیر پیټ هیګسټ په نړیوالو چارو کې د ناټو رول کم ارزښته بللی دی په شمول د افغانستان د 20 کلنې جګړې او ویلي دي چې امریکا په مشرۍ پوځي اتحاد په دې هیواد کې د 20 کلنې جګړې په ترڅ کې هیڅ نه دي کړي. ښاغلي هیګسټ د امریکا د کانګرس یوې غونډې ته په یوه وینا کې ویلي چې په پای کې ډېر بیرغونه و خو میداني وړتیا شتون نه درلود. په داسې حال کې چې افغانستان لا هم په 2021 کال کې د نړیوالو ځواکونو د چټکه ویجاړونکو وتلو له پایلو رنځ وړي، د امریکې دفاع وزیر پیټ هیګسټ د افغانستان په 20 کلنه جګړه کې د ناټو غړو هیوادونو رول کم ښودلی او ویلي دي چې د دې پوځي اتحاد ځواکونو هیڅ هم نه دي کړي. نوموړي په انتقادي بڼه ویلي چې که څه هم په افغانستان کې د امریکایي سرتیرو ترڅنګ ډېر بیرغونه لیدل شوي خو د ناټو نورو غړو هیوادونو لخوا کومه د پام وړ هڅه نه ده شوې.
We found nearly $30 billion in savings across the department. په نهایت کې ډېر بیرغونه وو، ډېر بیرغونه، خو د ساحې وړتیا ډېره نه وه. تاسو یو رښتینی ائتلاف نه یاست، تاسو یو رښتینی اتحاد نه یاست. پرته له دې چې تاسو رښتینې دفاعي وړتیاوې او رښتینې پوځونه ولرئ، بیا دا وړتیاوې پلي کولی شئ. پوښتنه دا ده چې که د ناټو ځواکونو په رښتیا سره هیڅ نه وي کړی، نو ولې متحده ایالاتو د 10 کلونو لپاره په افغانستان کې له دې هیوادونو سره پوځي همکارۍ ته دوام ورکړ؟ امریکا در حقیقت ستون فقرات ناتو را تشکیل میده، اما به حضور دیگر کشورهای مهم ناتو چون بریتانیا، آلمان، فرانسه در افغانستان به امریکا در حقیقت هم کمک نظامی بود و هم کمک لوجستیکی بود و هم در عرصه جهانی یک کمک یا یک پشتوانه دیپلماتیک بود.